بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی څپرکی پوښتنو ته قرار شو او لومړی پوښتنه دا ده چې سمې تحسین او سمې او ناسمې پوښتنې دي او هغې کې لومړی پوښتنه دا ده چې ماده له کوچنیو ذرو څخه جوړه شوې ده. نو صحیح ده، کوچني ذرې مراد زموږ اتوم او مالیکولونه دي. نو لومړی پوښتنه چې ده چې ماده له کوچنیو ذرو څخه جوړه شوې ده، دا سمه ده. سین دی. ماده کتله لري، صحیح ده. نو هره ماده کتله لري، دا دین سمه ده. اوبه ټاکلی شکل لري، صحیح ده. نو دا ناسمه ده، صحیح ده. او غازات ټاکلی حجم لري، دا ناسمه ده. لکه ټاکلی حجم غازات نه لري. او اوبه ټاکلی معلوم شکل نه دی. اوبه که پیله کې دې واچولې، پیلې په شکل وي. که اوبه دې مثلا په چجوش کې واچولې، چجوش شکل کې. که اوبه دې مثلا په ترماس کې واچوي، ترماس کې. که اوبه دې مثلا په لوټه کې واچولې، په اوبو په لوټې په شکل کې. نو که هر شي کې دې واچوي، همغه شان شکل وي. دویمه پوښتنه، پنځمه پوښتنه هغه دا ده. دا اوله شوه، دا دویمه پوښتنه، دا دریمه، دا څلورمه، دا پنځمه پوښتنه. پنځمه پوښتنه څه شی وایي؟ کوم شی چې د کتلې او حجم لرونکی وي، نو هغه موږ سره ماده ده. کوم شی چې کتله ولري، حجم ولري، دا موږ سره ماده ده. په هغو بدلونو کې چې د مادې ظاهري شکل بدلون وي، دا فزیکي بدلونونه دي. شپږمه پوښتنه چې ظاهري بدلون پکې راشي، نو د فزیکي بدلون دی. سمه ده. ظاهر مثلا اوبه دې ویلې کړې، او سوري یخ دې ویلې شو، ما اوبه دې شوې، اوبه دې غاز ورکړو، نو دا تودوخه ورکړه غاز ته وخته، دا فزیکي بدلون شو. هغه جسمونه چې اوبو لامبو وهي، د اوبو په سطحه تېرېږي، په اوبو کې لامبو وهي، د هغوی کثافت اوبو ته کم وي. د هغوی کثافت اوبو ته څه دی؟ دا کم وي. او کم کې موږ سره چې دی هغه بې صحیح دی، کم وي، بې صحیح دی، صحیح ده. نو په دې کې هم بې صحیح و، فزیکي بدلون کې هم بې صحیح و، او دې بل کې هم بې صحیح دی، صحیح ده. تاسو ځان پوهې کړئ، نور که کېږي دا ځایونه درته سړی بدل را بدل کړي، صحیح ده. بې اتمه پوښتنه دا ده چې د اوبو ایشېدو ټکي په یو اتماسفیر فشار کې، د اوبو ایشېدو ټکي په یوه اتماسفیر فشار کې دا دا چې دی 80 سلسیوسه دی، صحیح ده. خالی ځای دی، دا تش ځای دی. تش ځای کې 80 سلسیوسه به ولیکئ. نهمه کې د مایع د ذراتو د جذب قوه نظر غازونو ته زیاته ده. تودوخه هر کله له تاوده جسم څخه سوړ جسم ته انتقالیږي. تودوخه به د تاوده جسم څخه سوړ جسم ته انتقالیږي. 11مه پوښتنه، هغه فلزونه چې تودوخه تیروي، نو دا موږ سره د تودوخې حادي بلل کېږي، صحیح ده. تودوخې حادي په نوم یادېږي. حادي. او کثافت واحد چې دی، ما خو ویل چې خو صحیح واحد، معیاري واحد چې دی هغه کیلوګرام په متر مکعب دی. او کیمیا کې منګه ډېر چې استعمالو، ګرام سانتي متر مکعب دا هم استعمالولی شو، او ګرام پر میلي استعمالولی شو، صحیح ده. ګرام پر میلي کار چا واخیسته. لاندې پوښتنو ته ځواب ورکړئ.
لاندې پوښتنو ته ځواب ورکوئ نو هغې کې تبخیر عملیه تشریح کوي کتاب کې شته دی صحیح ده د یوې ټوټې تیږې کتله دا سوال به وکړو موږ سره د یو تیږې یوه ټوټه ده او د هغې کتله نو د تیږې کتله چې ده تیږې دا ستاسو 14 نمبر سوال دی هلکانو نو تیږې نو موږ سره تیږې یوه تیږه ده او د هغې کتله تیږې کتله چې ده هغه تقریبا 15 ګرامه ده یوه تیږه ده د هغې کتله 15 ګرامه ده او حجم یې دی د تیږې حجم د تیږې دا 2 میلي دی وی د دې کثافت پیدا کوي کثافت تاسو به دلته ولیکئ حل اور تو بیا هم دا هم ولیکئ حل پسې چې کثافت موږ سره مساوي کیږي کثافت دا تاسو موږ سره مساوي کیږي کتله تقسیم پر حجم ا دې کې قیمتونه هم وضع کوو موږ نو 15 تقسیم پر 2 15 ګرامه تقسیم پر 2 میلي صحیح ده نو دا به تا سره راشي 2.15 ګرام میلي دا تاسو سره څه شو کثافت شو غازونه ولې ټاکلي حجم نه لري فزیکي کیمیاوي خواص څخه څه توپیر لري دا ټول په کتاب کې شته